Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome to Economics and Econometrics YouTube channel. Panani topic ko manga properties of indifference kar manga discuss ko या characteristic of indifference kar hum manga dete wele shu saida no awanni properties amu sarda indifference kar slope downward. The first and important property of the indifference curve is that it always slopes downward from left to right. The reason is that as consumer wants to increase the units of commodity X from X1 to X2 as mentioned with the help of an arrow in the figure 1, he will have to sacrifice the units of commodity Y from Y1 to Y2 so that the same level could be maintained. No kamanga guru figure eta no the indifference kar kam slope chide agam sasade downward de yo jam sar x commodity da bal jam sar sada y commodity da aw be jam sar yo combination a de bal jam sar sada combination b de kamanga combination a tamanga guru no consumer chide agada commodity x chide aga x1 unit istimale aw the commodity y1 unit چې د کنزومر څخه استعمالي چې کله کنزومر چې د هغه د کمبینیشن a نه b ته راځي نو مطلب دا دی کنزومر چې د x1 یونټ نه x2 یونټ ته راځي نو هغه به commodity y چې د هغه به څه کوي سیکریفایس کوي نو هغه به زموږ سره د هغه به ټریډ اف کوي هغه به د y1 نه y2 ته راځي نو مطلب دا چې کنزومر چې دی هغه ګډ x سیوا کوي نو ګډ وای به څه کوي کمای چې کله زموږ سره ګډ وای سیوا کوي نو ګډ x به زموږ سره څه کوي کمای نو د دې د وجې نه چې دی دا به هغه ټریډ اپ کوي نو ځکه چې دی د زموږ سره انډیفرنس کر سلوپ چې دی هغه زموږ سره سره ډاونورډ دی او دویمه پراپرټیز زموږ سره دا ده چې انډیفرنس کر کین نایدر بی ورټیکل nor horizontal straight line in figure B and C. نو دا یو خبره دا کوي چې انډیفرنس کر چې دی هغه به زموږ سره نه به زموږ سره ورټیکلی او نه به زموږ سره صحیح هریزنټلی د دې مین وجه دا چې بیا هغه ایکوال سټیسفیکشن چې دی هغه انډیفرنس کر هغه ډیفینیشن چې دی هغه بیا غلط ثابتېږي ځکه چې انډیفرنس کر کې موږ دا ډیفینیشن کړی چې دوه کموډیټي به کنزیومر چې دی هغه یوز کوي او سیم لیول اف سټیسفیکشن هغه څه کوي حاصلوي نو که موږ دلته دی پراپرټي ته وګورو نو دی دلته موږ وګورو دا ورټیکل انډیفرنس کر دی نو که ورټیکل انډیفرنس کر دی نو که موږ وګورو نو په دې کې چې دی هغه ډاونورډ سلوپ نه دی په دې کې چې دی هغه ټریډ اپ چې دی هغه نه کېږي ټیک ده نو په دې کې زموږ سره کموډیټي x1 چې دی هغه زموږ کموډیټي x چې دی هغه زموږ سره څه دی په هغه څه دی کانسټنټ دی مطلب x1 کموډیټي چې دی هغه د ګوډ x چې دی هغه یوز کوي او ګډ وای چې دی هغه زموږ سره ویریبل دی مطلب دا چې ګډ وای چې دی هغه چینج کیږي او ګډ ایکس چې دی هغه په خپل ځای باندې دی نو دې ته موږ سو انډیفرنس کر چې دی د په ورټیکل فارم کې دی نو موږ وایو چې دا به داسې نه وي ځکه به دا داسې نه وي چې بیا هغه انډیفرنس کر هغه ډیفینیشن چې دی هغه زموږ سره څه کېږي هغه بیا ټیک نه راځي دغه شان دی که موږ فیګر سی ته وګورو نو دا زموږ سره چې دی هریزنټل سټریټ لاین دی نو په دې کې زموږ سره کنزیومر چې دی هغه اونلی y1 کموډیټي هغه یوز کوي صحیح ده او ګوډ x کموډیټي x کې هم x1 یونټ یوز کوي x2 یونټ یوز کوي او x4 یونټ چې دی هغه یوز کوي نو دا داسې به انډیفرنس کر به زموږ سره ورټیکل هم نه او هریزنټل به هم نه بلکې دا به زموږ سره یو ډاونورډ یا کانویکس ټو اریجن وي درېمه پراپرټي زموږ سره دا ده چې انډیفرنس کر کین ناٹ سلوپ اپورډ indifference curve cannot slope upward from left to right because consumer cannot increase the units of both x and y simultaneously. If he intends to increase the units of x, he has to sacrifice the units of y, but in the case of positively sloped straight line it never occur. کومنګ ور د دریم نمبر پراپرټي موږ سره دا چې انډیفرنس کر چې دی هغه به زموږ سره پازیټیو سلوپ نه وي ځکه چې که پازیټیو سلوپ یي د دې خو بیا مطلب دا شو چې کنزیومر چې دی هغه زموږ سره وای هم سیوا کوي او ایکس هم سیوا کوي نو دا خو بیا د انډیفرنس کر هغه ډیفینیشن غلط شو په انډیفرنس کر کې موږ دا ویلو بیا زه تاسو دوباره ریپیټ کوم چې تاسو هغه کانسپټ سمجھ کې راځي که نه انډیفرنس کر کې دا ویلو چې مطلب دوه کمبینیشن به دلته کموډیټي استعمالوي
چې یو سی واقع نو هغه بل به کمه، چې کموډیټي ایکس سی واقع نو کموډیټي وای به کمه، چې کموډیټي وای کمه نو کموډیټي ایکس به سکه سی واقع، مطلب ټریډ اپ بکې. چې کله زموږ سره انډیفرنس کر پازیټیو سلوپ نو بدیږي هغه ټریډ اپ نه کیږي. نو دا ډیفینیشن چې دی دا زموږ سره بیا هغه انډیفرنس کر هغه ډیفینیشن هغه پراپرټي چې دا بیا غلطیږي. نو موږ وایو چې دا به زموږ سره پازیټیولی سلوپ به انډیفرنس کر نه. څلورم نمبر پراپرټي زموږ سره دا ده چې انډیفرنس کر آر کانویکس ټو د اریجن. دا هم زموږ سره بهترینه پراپرټي ده چې انډیفرنس کر چې دی هغه به زموږ سره کانویکس ټو اریجن دی. که موږ دلته دی فګر ته وګورو صحیح ده، نو کمبینیشن A دی، B دی، C دی او D دی. نو کنزیومر چې کمبینیشن د A نه B ته راځي نو کموډیټي وای چې دی هغه سکریفایس کوي او کموډیټي ایکس چې دی هغه څه کوي. که په دې خوا کمبینیشن د که موږ وګورو کنزیومر چې د A نه B ته راځي او د B نه C ته راځي او د C نه D ته راځي، نو موږ وګورو نو هغه چې دی داسې د A نه والا B ته راځي او C ته راځي او D ته راځي، نو هغه کموډیټي وای چې دی هغه کموي، مطلب سکریفایس کوي، او کموډیټي ایکس چې دی هغه څه کوي زیاتوي. یا که موږ د دې نه شروع کړو چې د D نه C ته راځي، نو موږ وایو چې یار د D نه C ته راځي نو کموډیټي ایکس چې دی کنزیومر کموي او کموډیټي وای چې دی هغه څه کوي سیوا کوي. نو موږ وایو چې انډیفرنس کر به زموږ سره کانویکس ټو اریجن. پنځم نمبر پراپرټي زموږ سره دا ده چې هایر انډیفرنس کر ریپرزنټ هایر لیول اف سټیسفیکشن. دا الریډي موږ پریویس لیکچر هغه انډیفرنس میپ کې موږ ډیسکس کړی دی چې هایر انډیفرنس کر چې دی هغه به موږ سره هایر لیول اف سټیسفیکشن راکوي. که موږ دلته آی سی انډیفرنس کر ته وګورو آی سی ته، نو دا لو لیول اف سټیسفیکشن دی په نسبت آی سی 1. دغه شان چې روبرو دا که موږ آی سی 2 ته وګورو او آی سی 1 ته وګورو، آی سی 2 لیول اف سټیسفیکشن چې دی هغه سیوا دی په نسبت د آی سی 1 او د په نسبت د آی سی. نو مطلب دا چې څومره هایر د هایر دی، دا لوور انډیفرنس کر دی دا بیا زموږ سره هایر دی په نسبت آی سی د آی سی، او آی سی 2 چې دی هغه هایر لیول اف سټیسفیکشن راکوي په نسبت د آی سی 1. نو مطلب دا چې څومره دا انډیفرنس کر چې دی دا روبرو څه کېږي زیاتېږي، نو زموږ سره به هایر لیول اف سټیسفیکشن به موږ له راکوي. شپږم نمبر پراپرټي زموږ سره دا ده چې انډیفرنس کر ډو ناټ انټرسیکټ. شپږم نمبر پراپرټي د انډیفرنس کر دا ده چې انډیفرنس کر دوه انډیفرنس کر چې دی هغه به یو بل چې دی هغه به نه ټچ کوي. In such situation, the assumption that the higher indifference curve represent a higher level of satisfaction will be violated. Moreover, it seems irrational and illogical that at one stage an indifference curve gives a higher level of satisfaction and on the other stage the higher indifference curve gives less satisfaction than the lower indifference curve. No الګ موږ پراپرټي کې دا وی چې هایر انډیفرنس کر چې دی هغه به موږ له هایر لیول اف سټیسفیکشن راکوي. نو موږ به شپږم نمبر پراپرټي زموږ سره دا ده چې انډیفرنس کر به یو بل نه انټرسیکټ کوي. نو که دلته دې فونټ ته وګورئ د انډیفرنس کر چې دی یو بل سکل دی انټرسیکټ کړي دي. نو که پرس که موږ وایو چې دا آی سی 1 چې دی زموږ سره لوور انډیفرنس کر دی او دا آی سی 2 چې دی زموږ سره هایر انډیفرنس کر دی، نو موږ خو هلته کې پراپرټي کې ویلي دي چې هایر انډیفرنس کر چې دی هغه به مور سټیسفیکشن راکوي دا لوور په نسبت د لوور انډیفرنس کر. نو دلته خو بیا د ازمپشن وایلیشن راغی، ځکه چې دلته که موږ وګورو نو هایر انډیفرنس کر او لوور انډیفرنس کر چې دی هغه موږ له څه کوي ایکول سټیسفیکشن نه کوي، او هغه شان د لیس سټیسفیکشن چې دی هغه راکوي. نو مطلب دا دی چې انډیفرنس کر به یو بل چې دی هغه نه ټچ کوي، ځکه چې په یو ځای کې موږ وایو چې اوس دا چې یو بل باندې ټچ کړو نو که په دې ځای کې موږ وګورو دې فګر ته وګورو، تاسو وګورئ آی سی 1 ته وګورئ دا زموږ سره لوور انډیفرنس کر دی. لوور انډیفرنس کر دی نو په دې کې سټیسفیکشن چې دی زموږ سره څه دی سیوا دی، او آی سی 2 چې دی هغه زموږ سره هایر انډیفرنس کر دی په دې کې سټیسفیکشن سیوا پکار او نو په دې کې زموږ سره سټیسفیکشن کم دی. نو مطلب دا وایلیشن اف دی پراپرټي راځي هایر انډیفرنس کر د هایر لیول اف سټیسفیکشن دغه ازمپشن چې دی هغه وایلیشن راځي. نو موږ وایو چې د دې ځکه به دا ځوانه یو بل نه ټچ کوي. ون نمبر پراپرټي زموږ سره دا ده چې انډیفرنس کر ډو ناٹ ټچ the horizontal and vertical axis. This is very important property of the indifference curve theory. Indifference curve do not touch the horizontal and vertical axis because it will be the violation of theory of indifference curve. The consumer is not supposed to purchase only one commodity because there will be no question of preferences or
choices if he intends to purchase only one commodity. It is shown at figure H. نو کومه دلته وګورم چې دوه انډیفرنس کربا نه هریزنټل چې دی هغه به هریزنټل اکسیس او ورټیکل اکسیس به او نه به ورټیکل اکسیس به هغه څه ټچ کوي. لکه مطلب دا چې دا دلته موږ کوو دا انډیفرنس کر چې دی ورټیکل وای چې دا هغه ټچ کړل دغه شان دی هریزنټل اکس هم ټچ کړل نه مو چې دا به دې یو بل نه ټچ کوي ځکه کنه چې دا کدلته موږ دې فونټ ته وګورو انډیپندنس کړ دلته دا وای اکسس چې دا هغه ټچ کړل نو دې مطلب دا چې دی وای چې دی هغه وای 1 یونټ استعمالي او 0 چې دی هغه اکس استعمالي دغه شان دي کومه دلته وګورو دې فونټ ته وګورو نو په دې فونټ کې هغه x1 چې دی هغه کموډیټي x استعمالي او 0 چې دی هغه y استعمالي نو دا دسی به هم دا هغه پراپرټي خلاف ده ځکه چې موږ پراپرټي کې دا ویلو انډیفرنس کر پراپرټي دا چې دوه کموډیټیز به هغه یوز کوي نو په دې فونټونه کومه وګورو نو په دې فونټ باندې صرف او صرف x1 یوز کوي او y چې دی په دې کې کوم x1 x چې دی یوز کیږي او y زموږ سره 0 دی دغه شان په دې فونټ باندې موږ وګورو نو په دې باندې زموږ سره چې دی y چې دی هغه یوز کیږي او x چې دی هغه زموږ سره 0 دی نو دا به زموږ سره assumption violation راځي. اتم نمبر پراپرټیز هم سره دا چې انډیفرنس کر cannot be a straight line indifference کر چې دی هغه به هم سره straight line نه ځکه this situation is against the theory of indifference کر it is not possible for indifference کر to the straight line because for the straight line indifference کر the consumer is supposed to sacrifice the same amount of x per availing the similar amount of y which is not possible because all combination are not perfect substitute for each other. نو کومه وګورو کنه دو اتم نمبر پراپرټی دا چې انډیفرنس کر به زموږ سره سټریټ لاین نه ځکه کنه چې سټریټ لاین به ځکه نه سټریټ لاین کې خدا خبره ده چې یاره ایم آر اس چې دی کنه ماکسیمم ریټ اف سبسټیټیوشن چې دی کم سلوپ چې دی د دې ټول سره یو شانتي دی نو د څه خو نشي کېدای ځکه چې سلوپ د دې ځوانو ځکه یو شانتي نشي کېدای چې ځوانه کموډیټیز چې دا هغه یو شانتي سټیسفیکشن نه ورکړي چې په څه ټیم کې کوم کموډیټیز زیات سټیسفیکشن ورکړي کنزیومر لا نو هغه کموډیټي هغه زیات استعمالي او هغه بل چې دا کم استعمالي نو مطلب د خبرې دا دی چې دوه کموډیټي یو شانتي پرفیکټلی سبسټیټیوټ نه چې پرفیکټلی سبسټیټیوټ نه نو انډیفرنس کر چې دی هغه به زموږ سره سټریټ لاین هم نه. نهم نمبر پراپرټي د انډیفرنس کردار چې انډیفرنس کر کین ناٹ be concave to the origin. In case of the concave type of indifference curve, the MRS goes on to increase. The rise in MRS shows that a consumer has more and more unit of X. To get any more unit of X, he is prepared to sacrifice more and more units of Y. And this situation is against the theory of indifference curve. نو مطلب دا چې نهم نمبر پراپرټیز هم سره د انډیفرنس کر دا چې انډیفرنس کر به هم سره کانکیو نه چې کانکیوي نو بیا هغه زموږ سره هایر کموډیټي ایکس چې دی هغه هم سیوا کوي او کموډیټي وای هم سکي سیوا کوي. نو انډیفرنس کر کې موږ دا خبره کړې وه چې صرف او صرف به انډیفرنس کر چې دی هغه زموږ سره کانویکس ټو اریجن یا به زموږ سره ډاونورډ سلوپ وي چې یو کنزیومر یو کموډیټي هغه سیوا کوي نو بل کموډیټي به هغه څه کوي سیکریفایس کوي نو مطلب هغه به څه کوي کموي لکه لیټ سپوز چې کنزیومر چې دی کموډیټي ایکس زیات یوز کوي نو کموډیټي وای به بیا څه کوي کمای چې کله کموډیټي وای زیاتې نو کموډیټي ایکس به څه کوي سیکریفایس کوي. د انډیفرنس کر assumption violation راځي ځکه به زموږ سره انډیفرنس کر concave to the origin نه. Thanks for watching my video. Please subscribe to my YouTube channel. Thank you. Allah Hafiz.